علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید درم چې تاسو بخیر ملګرو. نن د غټ اختر ورځ ده او تاسو ته د مسافرو د غټ اختر ورځ ښیم چې په مسافرو د اختر ورځ څنګه تیریږي. تاسو په ویډیو د اخیره پورې وګورئ. په لاره کې موږ ګاډی پارکینګ کو او اوس د اختر مونځ کوو. دا اختر مونځ کوو، باقي سفر به د اختر د مانځنه بعد کوو. تاسو زموږ سره اوسئ. دا د غټ اختر ورځ ده. گاڑی تو وہ جو پل ڈیوٹی پہ جاری ساتھ راجے زمین سروس ہے. سفر جاری ساتھ اس پہ منگ روانی پاکستان جیتی جو منظ والا ندی مسلم دی انفان دی مسلمانان نظر بکی و اگو منزو و بسای دی و سروانی و
زم سره و د غټ اختر ورځ ویډیو خو خوشی نو لایک کی شیر کی کمنټس پیو کی او دواګانو کی بیا ساتي د بلی ویډیو کور را کی منګل اجازه تعالی پامان.